د یک پدې خبري ټولګه کې فاریاب کې د سړک غاړې مان چاودنه. د یاد ولایت د امنیه قمندانۍ د مطبوعاتي دفتر راپور له مخې دغه ولایت کې د سړک غاړې مان چاودنې له امله نهه ماشومانو ته مرګ ژوبله اوښتې. د قطر شپږم پړاو ناستې په اړه د خلیلزاد څرګندونې. خلیلزاد ویلي قطر کې طالب استازو سره شپږم پړاو خبرو کې پرمختګ لرلی ده. د جګړې په ډګرونو کې د طالب او امریکایي استادو د خبرو اغیز. د کارپوهانو په باور د طالبانو بریدونو زور اخیستو د خلیلزاد اوسنیو خبرو اغیز تر پوښتنې لاندې راوستی. د دې مهال خبري ټولګې ته مو هرکلی کوم. د لوی الله په سپېڅلي نامه درنو دوستانو السلام علیکم. اوس هم بشپړ خبرونه. فاریاب ولایت کې د سړک غاړې مان چاودنې له امله نهه ماشومانو ته مرګ ژوبله اوښتې ده. د یاد ولایت امنیه قمندانۍ مطبوعاتي دفتر راپور له مخې د ماشومانو یوې ډلې د دولت آباد ولسوالۍ چار شانغو په سیمه کې د څارویو په څرولو بوخت و چې ناڅاپه د وسلوالو طالبانو له لورې د سړک غاړې مان چاودنې سره مخ شوي، چې د دغه مان چاودنې په پایله کې څلور ماشومانو خپل ژوند له لاسه ورکړی او پنځه نور یې ټپیان شوي دي، چې د خپلوانو لورې د جوزجان ولایت روغتون ته انتقال شوي دي. د ټپیانو روغتیایي حالت نازک ښودل شوی. د ویلو ده چې دغه ماین د وسلوالو مخالفین له لورې د هیواد امنیتي او دفاعي ځواکونو ته د زیان اوښتو په پار ځای پر ځای شوی و چې بېګناه ماشومان ښکار شول. د افغانستان سولې لپاره د امریکا ځانګړی استازی زلمی خلیلزاد وایي چې په قطر کې طالب استازو سره شپږم پړاو خبرو کې پرمختګ لرلی ده. قطر کې طالب استازو سره د خلیلزاد شپږم پړاو خبرې د اپریل په دیرشم پیل شوې او دغه خبرې پرون پای ته ورسېدې. خلیلزاد په خپل ټویټر کې لیکلي چې دغه پړاو خبرو کې دواړه لورو د نښتو پای لپاره د یوه چار چوکاټ ټاکلو په برخه کې پرمختګ ته لاسرسی موندلی ده. پرون طالبانو هم امریکایي استازو سره شپږم پړاو خبرې مثبت بللی او ویلی دي چې په ځینو مواردو کې پرمختګونه هم شوي دي. د سولې خبرو سره جوخت د طالبانو بریدونو زور اخیستو په قطر کې د زلمی خلیلزاد او طالبانو ترمنځ د روانو خبرو اوږدېدو او بې پایلې پاتې کېدو په تړاو پوښتنې او نیوکې رامنځته کړې دي. یو شمېر کارپوهان وایي په داسې حال کې چې طالبانو خپلو بریدونو ته زور ورکړی او هره ورځ ملکي وګړي د ډلې ځانمرګو او ډلهیزو بریدونو له امله وژل کېږي، په قطر کې د خلیلزاد او طالبانو خبرې بې معنا دي. د سولې او جګړې هم مهاله سیاست قرباني ته افغانستان خلک. قطر کې د طالبانو استازي سره د افغانستان سولې لپاره د امریکا د بهرنیو چارو وزارت د ځانګړي استازي زلمی خلیلزاد د شپږم پړاو خبرو ته وام او روژې میاشتې پیلېدو سره هم مهاله طالبانو خپلو ځانمرګو او یرغلیزو بریدونو ته زور ورکړی. د دغو بریدونو زیاتوالی چې ډیری قربانیان یې ملکي وګړي دي، د قطر سولې خبرو اترو په اړه یې پوښتنې رامنځته کړې دي. نیوکه دا ده چې دغو خبرو افغانستان کې د تاوتریخوالي کموالي لپاره هیڅ پایله نه ده لرلې. با تاسف که قطر نشستهاش تا حال چندین ماه میشه ادامه پیدا میکنه، برای مردم افغانستان نه کلام پیام جالب داشته و نه هم کلام اقدام جالب. از وضعیت دیده میشه که امریکایی ها میخواین که از طولانی ترین جنگ تاریخشان به اصطلاح خودشان بکشن. بران تأمین منافعشان در مذاکرات برشان اولویت داره. په دې ترڅ کې د سولې مشورتي لوی جرګې یو شمېر ګډونوال له ولسمشر غني غواړي چې د طالبانو د دغو بریدونو په غبرګون کې د دغې ډلې د یو سلو پنځه اویا بندیانو د خوشي کولو پر پریکړې بیا کتنه وکړي. متاسفه له طالبانو د پیاوي سلخانه لوی جرګه انفجار و انتحار را زمیمه کردند. بهتر است که رئیس جمهور در رهایی 175 نفر طالب تروریست اقدام نکنه و زلمی خلیلزاد هم اجالتا مذاکرات توقف بده.
خود طالبانو یو شمیر پخوانی قومندانان د سولې خبرو سره هم مهاله د طالبانو د بریدونو د زیاتوالي په اړه داسې وایي. کلی د جنگ هغه د خارجانو په لاس کې ده. که خارجان دا مذاکرات ته ژر د پای ټکی کښیږدي او د وتلو په باب باندې موافقه وکړي، نو دا جنگ به هم د منځه ولاړ شي او دا ملت به د دې تکلیفو څخه خلاص شي. شنونکي باور لري چې دواړه لوري هڅه کوي د پوځي بریدونو زیاتوالي سره د سولې خبرو کې برلاسي ومومي او یو بل څخه ډیر امتیاز ترلاسه کړي، خو په دې ترڅ کې ملکي وګړي تر ډیره د سولې او جګړې د دغو لوبو اصلي قربانیان دي. امریکایي پوځیان په افغانستان کې پاتې کیږي. د امریکا ګډ پوځ مشر جنرال جوزف ډانفورد وایي واشنګټن اړتیا لري څو په افغانستان کې د ترهګرو بشپړ لمنځه تلو لپاره خپل پوځي حضور ته دوام ورکړي. دغه لوړ پوړی امریکایي چارواکی زیاتوي تر اوسه واشنګټن له افغانستانه د خپلو ځواکونو وتلو په اړه هیڅ پریکړه نه ده نیولې. ورته حال کې د امریکا دفاع وزارت سرپرست وایي چې واشنګټن طالبانو باندې خپل پوځي فشارونو ته زور ورکوي. د امریکا د مشرانو جرګې پرایي کمیټه دلته د پینټاګون لوړ پوړي چارواکي راټول سوي دي تر څو په سیمه کې د بدلونونو په شمول باندې له افغانستان څخه د امریکایي پوځیانو د وتلو د څرنګوالي په اړه باندې امریکایي سناتورانو ته جواب ووایي. همدلته د امریکا د ګډ پوځ لوی درستیز ویلی چې امریکایي پوځیان له افغانستان څخه تر هغه وخته پورې نه وځي تر څو چې اطرحګر له منځه نه وي وړي. نوموړي ویلي چې واشنګټن په دې هیواد کې د خپلو پوځیانو پرېښودلو ته دوام ورکوي. اوس مهال امریکا د افغانستان د جګړې ختمولو په موخه د یوې سیاسي حل لارې په لټه کې ده، او دا لومړی وار دی چې له طالبانو سره په دومره لویه کچه خبرې کیږي، او دا یو ښه چانس دی. خو ګواښونو ته په پام سره زه فکر کوم چې موږ په افغانستان کې تر هغه وخته د خپلو پوځونو شتون ته اړتیا لرو تر څو چې ترهګر په بشپړ ډول له منځه نه وي وړل شوي. همدې وخت کې د څلورو ستورو لرونکي دې امریکایي جنرال دا هم ویلی دی چې واشنګټن تر دې مهاله له افغانستان څخه د خپلو پوځونو د ایستلو په اړه باندې هیڅ ډول پریکړه نه ده کړې. زه فکر کوم چې تر دې مهاله له افغانستان څخه د امریکایي ځواکونو د ایستلو په اړه فکر نه دی شوی. دا سمه ده چې موږ خپل پوځونه کم کړي دي، خو تر اوسه هیڅ پریکړه د ټولو ځواکونو د ایستلو په اړه نه ده شوې. که په دې اړه هره پریکړه کیږي، موږ به لومړی په افغانستان کې د ناټو او امریکایي ځواکونو قمندان جنرال سکاټ میلر ته خبر ورکوو. عین وخت کې د امریکا د دفاع سرپرست وزیر پر طالبانو باندې د پوځي فشارونو د زیاتولو خبره کړې ده. د امریکا د دفاع سرپرست وزیر د امریکایي سناتورانو د دې پوښتنې په جواب کې چې آیا د افغانستان او جنوبي آسیا په اړه باندې د امریکا په پالیسۍ کې بدلون راغلی دی ویلي دي چې تر دې مهاله د افغانستان په اړه د امریکا په پالیسۍ کې هیڅ ډول بدلون نه دی راغلی. کولی شي چې د افغانستان او سویلي آسیا په اړه د امریکا د پالیسۍ په اړه وضاحت ورکړي او ووایي چې له افغانستان څخه ژر تر ژره د امریکایي ځواکونو د ایستلو پریکړه شوې او که نه؟ د افغانستان او سویلي آسیا په اړه د امریکا پالیسي پر خپل ځای پاتې ده، او د افغانستان په اړه هیڅ بدلون په کې نه ده راغلی. اوسمهال موږ په افغانستان کې پر جګړې او خبرو باندې ډېر تمرکز کوو. زموږ پوځونه افغانستان کې له طالبانو سره جنګېږي، او یوې سیاسي حل لارې ته د چمتو کولو په موخه موږ اوس پر طالبانو باندې پوځي فشارونه زیات کړي او نورې هم زیاتوو. دا خبرې په داسې حال کې مطرح کیږي چې امریکا په دې وروستیو میاشتو کې په قطر کې له طالبانو سره د تړلو دروازو تر شا په خبرو باندې بوخته ده تر څو د یوې سیاسي حل لارې پر مټ باندې د افغانستان ولس کلنه جګړه پای ته ورسوي. کاونټر پارت موسې باندې د وړمې ورځې برید یا د سیمې ته شاوخوا کورونو او دفترونو ته هم ګڼ مالي زیانونه اړولي دي. د دغه کورونو او دفترونو څښتنان وایي چې لسګونه زره ډالر ورته زیان رسېدلی. بلخوا د کورنیو چارو وزارت پر بنسټ د دغې پیښې د قربانیانو شمیر د درې ملکي وګړو په شمول نهه تنو او د ټپیانو شمیر شل تنو ته رسېدلی ده. د دغه وزارت ویاند وایي د دغه برید ټول ټپیان ملکي وګړي دي. پر کاونټر پر دفتر باندې له برید وروسته لا هم دغه سیمه ډیر د وحشت وړ بریښي. د دغه بنسټ یو شمیر بهرنیو کارکوونکو هم خپل توکي اخیستي او دغه دفتر یې خوشي کړی.
لڅو ګړایو کار وروسته تر پرون ورځې پورې هم خاروالای نه وتوند د لای دغه سیمه پاکه کړی. سرل دی چې دغه دفتر دوه ساتنې دیوالونه درلودل، خو د چاودنې درونوالی تر هغې کچې وو چې دغه دیوالونه هم بنړوي او ترهګرو لپاره لار پرانیزي. د دغه دفتر یو کارکوونکی وایي چې له پخوا یې هیڅ ډول ګواښ ترلاسه کړی نه وو. له چاودنې وروسته د دغه بنسټ کارکوونکي ځانونه په خوندي شوې خونه کې پټوي، خو د شپږو ګړیو لپاره د ژوند او مړینې په منځ کې اوسیږي. بل لوري د چاودنې درونوالی تر هغې کچې وو چې ان شاوخوا کورونه یې په کلکه توګه زیانمن شوي او د دغو ودانیو یو شمېر برخې سوځېدلې دي. دغه استوګنیز کور کې چې د دغه دفتر مخته شتون لري، هیڅ هم خوندي پاتې نه دي. د دغه کور څښتن هم وایي چې لږ تر لږه کور ته یې $30,000 پورې زیان رسېدلی. وایي چې ترهګر لومړی دغه کور ته ننوځي، خو دغه ځای کې یوازې درې مېرمنې وې چې ځانونه د کور په یوه څنډه کې پټوي او چانس ترلاسه کوي څو ژوندي پاتې شي. دولت هم قدر نه میفهمي که در بره فامیل فامیلا چرا مسره جای میتن امیر تا جای دیگه رو برش انتخاب کنن، کل از اون که مردم فامیلا محفوظ باشن و آرام زندگی کنن. این طرف هم مؤسسه پاملرنه، اون طرف هم پسر هم پیشرو هم مؤسسه خارجی. د پاملرنې دفتر یو شمېر برخې هم سوځېدلې دي او د چاودنې سیمې اړوندو کې یو شمېرو لوژستیکي شرکتونو ته هم په کلکه توګه زیان اوښتی. د یوه شرکت کارکوونکي ژوند بایللی او 9 تنه نور یې ژوبل شوي دي. تقریبا تر 9 نفر ما زخمی داریم، کارمندای دفتر ما 1 نفر شهید داریم، 3 موتر ما با کلی عریق شده که در بیروی استاد بود او 5 موتر ما داخل که او هم دیگه از بین رفته دیگه. د کورنیو چارو وزارت هم دغه برید د مرګ ژوبلې کچې له زیات والی خبر ورکوي. وضعیت صحی چند تن وخیم بود که متاسفانه جان دادن، در مجموع به تعداد 9 نفر شهید شده، مشمول یک خانم، یک افسر قطعات خاص پلیس، 3 فرد ملکی و 4 نفر هم از محافظین محافظت عامه و در مجموع 20 نفر دیگه هم زخم برداشته. دغه برید وړ مورز رامنځته شو چې ګڼ شمېر کورنۍ او بهرني غبرګونونه یې هم راپارولی دي او د دغه برید مسؤلیت طالبانو ډلې پر غاړه اخیستی. راتلونکو شیبو پورې د ټاکنو په ترسره کېدو او د 2 تیرو لسیزو لاسته راوړنو په خوندیتوب ټینګار. په افغانستان کې د اروپایي ټولنې استازی وایي د ټاکنو ترسره کول افغانستان کې د دیموکراسۍ پیاوړتیا ته اړین دي. ولسمشریزې ټاکنې باید ترسره شي. په افغانستان کې د اروپایي ټولنې چارواکي د ټاکنو ترسره کول په هیواد کې د دیموکراسۍ پیاوړتیا لپاره مهم بولي. بلخوا د بهرنیو چارو وزارت هم د سولې خبرو بهیر کې د بشري حقونو اصولو پر مراتبولو باندې ټینګار لري. د وزارت سرپرست له اروپایي ټولنې غواړي چې د سولې خبرو کې د 2 تیرو کلونو لاسته راوړنو له خوندیتوب څخه ملاتړ وکړي. ورته حال کې د هیواد لومړۍ میرمن د سولې خبرو بهیر کې د ښځو پر رول ټینګار لري او په دې خبرو کې د هیواد اساسي قانون د تلپاتې سولې ضامن بولي. د امریکایانو او طالبانو ترمنځ د 6م پړاو د خبرو د اوږدېدلو او د دې خبرو د جزئیاتو د نه څرګندېدلو له امله اندېښنې زیاتې سوې دي. دلته د بهرنیو چارو وزیر د افغان دولت او اروپایي ټولنې د اختصاصي کاري کمیټې په 2مه غونډه کې د بشري حقونو شی حکومتولۍ کډوالو او د بشري حقونو د رعایتولو په اړه باندې د بحث پر مهال باندې د سولې د خبرو په اړه باندې هم بحث کړی دی. صلاحالدین رباني په دې غونډه کې په هیلهمندۍ سره په افغانستان کې د بشري حقونو شی حکومتولۍ او کډوالو په برخه کې د لاسته راوړنو یادونه کړې ده او له اروپایي ټولنې څخه یې غوښتنه کړې ده چې د پخوانیو لاسته راوړنو ملاتړ دې وکړي. نظام حقوقی جمهوری اسلامی افغانستان که بر ارزش‌های بنیادین اسلامی و حقوق بشری استوار است، برای مذاکرات صلح و دستیابی به آشتی ملی حدود مشخصی را فراهم نموده است که احترام، رعایت و تحقق موازین حقوق بشری بخش بنیادین
و غیر قابل مذاکره آن می باشد. د هیواد لمړی میرمنی هم په دې ځای کې د سولې د خبرو په جریان کې د تیرو دوو لسیزو لاسته راوړنو پر ساتلو باندې ټینګار کړی دی. د رولاغنی په باور باندې تلپاتې سوله هغه وخت ممکنه ده چې د سولې پروسې کې اساسي قانون او د ښځو ونډه په پام کې ونیول سي. دا چې حکومت وایي د سولې خبرو کې د حقوقو او لاسته راوړنې وساتل شي دا بسنه نه کوي. حکومتونه ځي او راځي. په ځینو برخو کې د لنډمهالې حکومت غږ هم پورته کیږي. د نظرونو د څرګندولو او څیړنو په پایله کې دا څرګنده شوې ده چې افغانان په دې باور دي چې اساسي قانون د حقوقو او پخوانیو لاسته راوړنو د ساتلو ضمانت کوونکی دی. همدې وخت کې اروپایي ټولنې هم د لاسته راوړنو د ساتلو په مخه باندې د راتلونکو ټاکنو پر ترسره کیدلو باندې ټینګار کړی دی. د دې ټولنې په باور باندې یوازې ټاکنې کولی سي چې اساسي قانون ته مشروعیت ورکړي او په هیواد کې ولسواکي پیاوړې کړي. د سولې په اړه به هر ډول هوکړه هغه وخت خلکو ته د منلو وړ وي چې د تیرو دوو لسیزو لاسته راوړنو او ارزښتونو ملاتړ پکې وشي. په ځانګړې توګه د ښځو، کوچنیانو او لږکیو د اساسي ازادیو ملاتړ باید پکې وشي. د تیر کال په سور میاشت کې په لومړۍ غونډه کې افغان حکومت او اروپایي ټولنې د بشري حقونو د پیاوړتیا، د کډوالۍ او شی حکومتولۍ په اړه وړاندیزونه سره مطرح کړل او پرون یو کال وروسته د همدې موضوعاتو د لاسته راوړنو او خنډونو په اړه باندې په دوهمه غونډه کې بحث وسو. در این نشست ضمن تاکید بر دستاوردها، چالشها و مانع فراروی تحقق حقوق اساسی بشر، محورهای کاری مشترک تعیین گردید که در جریان سالهای جاری توسط سال جاری توسط ادارات مربوطه در پلانهای کاریشان شامل خواهد شد. ټاکل شوی چې د سه‌شنبه په ورځ د افغان حکومت او اروپایي ټولنې په ګډه غونډه کې په یادوسو برخو کې د پرمختګ د څرنګوالي په اړه، همدارنګه د بشري حقونو پوهنې او له اداري فساد سره د مبارزې پر وړاندې د شته خنډونو په اړه باندې بحث وسي. د یادولو وړ ده چې د دې ټولنې مسؤلین همدارنګه د فساد کوونکو پر وړاندې د بخښنې پر ځای د مجازاتو غوښتونکي دي. تر اوسه د افغانستان سول لپاره ملي او سیمه ایز اجماع نه ده رامنځته شوی. ملګرو ملتونو سازمان کې د افغانستان پخوانی سفیر محمود سیقل وایي چې د هیواد بهرني سیاست کمزورتیا لامل شوی چې د سولې بهیر کې د افغانستان لیدلوری لږ واورېدل شي. نوموړی ټینګار کوي چې د افغانستان حکومت باید هڅه وکړي څو د افغانستان په تړاو د سیمې هیوادونو لیدلوري بدلون وکړي او افغانستان د ټولو هیوادونو د همکارۍ او ملګرتیا په مرکز بدل شي. د افغانستان د سولې پیچلي بهیر تړلې غوټې او د ملي او سیمه ییز اجماع نشتون په ظاهره ټول اندېښمن کړي دي. ملګرو ملتونو سازمان کې د افغانستان پخوانی سفیر محمود سیقل دلته افغانستان د ټولو لپاره د همکارۍ او ملګرتیا ځای تر نوم لاندې خبرو پروګرام کې وایي چې تر اوسه د افغانستان سولې په تړاو ملي او سیمه ییزه اجماع رامنځته شوې نه ده. ښاغلی سیقل په دې باور دی چې د یوه سم بهرني سیاست د نشتون له کبله د سولې خبرو په تړاو د افغانستان وګړو لیدلوري خورا لږ اورېدل شوي دي. د نوموړي په اند ډېر فرصتونه له لاسه وتلي او اوسمهال ډېرې مودې ته اړتیا ده چې افغانستان په سیمه کې د یو خپلواک هویت په توګه مطرح شي. دیپلماتیک اوفنسیوی که در طول یکی دو سال گذشته ما دیدیم، سفرهای رسمی را که ما دیدیم و رعیت های طالبان، اینا کلش گلوش گرفته نشد. در مورد از اینکه هویت خود داشته باشیم، بسیار زحمت باید بکشیم که دوباره هویت خود پیدا کنیم که گپ ما تعویل گرفته شود. و یکی از راه‌هایش همی است که ما یک دیپلماسی هدفمند، پویا، ابتکاری، می‌بخشیم، فعال و ابتکاری داشته باشیم. لدی سره سم ښاغلی سیقل ټینګار کوي چې افغانستان د جګړې او ترهګرۍ د مرکز پر ځای د هیوادونو د همکارۍ او ملګرتیا پر مرکز واوړي. له دې سره بله اندېښنه چې دلته مطرح کیږي د سولې له احتمالي هوکړې وروسته تضمین دی. شرایط که اسوه موده شوه با همکاری از این کشورها تا بالاخره به یک توافق صلح برسیم. اما یک بود بسیار کلان دیگره که هیچ رویش کار نشده. هیچ. او اجماع بعد از تضمین صلح بعد از توافق صلح است که در اون مورد هم
و باید مطمئنم که کار شد. شنون که پردی باوردی چه افغانستان که لطول سیزی جگری وروست و اس محل سوری تا درسیدو او جگری پایل پر لک فرصت را منسته شوی او نباید دغه فرصت للاسه ووزی. خو اصلی اندیخ نداده چی لیوی سیاسی اجما پرتا ده سولی حتو پا تراو ده سیمیز اجما جوڑخت مندل بنا شونی وی. پر ایران باندې د بندیزونو زیاتوالی په صورت کې ممکن دغه هیواد افغان کډوال وباسي. د یاد هیواد بهرنیو چارو مرستیال وزیر وایي د بندیزونو زیاتوالی له امله ممکن له افغان کډوال وغواړي چې دغه هیواد پریږدي. د دغه لوړپوړي ایرانی چارواکي په وینا د افغانستان کډوالو حضور د دغه هیواد کې 8 میلیارده ډالر لګښت رسیږي. خو یو شمیر کارپوهان وایي چې ایران د هیواد کې له میشت کډوالو څخه د خپلو سیاسي موخو ته د رسیدو لپاره د وسیلې په توګه کار اخلي. د کډوالو وزارت هم د ایران دغه ګام سیاسي بولي. بدونن وقتی سیاست رو اجرا میکنن جمهوری اسلامی ایران مجبوره که سیاست های ویژه ای رو برای اقتصاد خودش اتخاذ بکنه و این حتما اثر خواهد گذاشت. بنابراین ممکنه که ما یک روزی به نقطه‌ای برسیم که نتونیم این کار رو این هزینه ها رو ادامه بدیم و در اون صورت هست که ممکنه خواهش بکنیم از برادران افغان خواهران افغان خودمون که لطفاً به هر حال ترک بکنن. منبع استخدام افراد از اینمی کمپای ماجرت ماجرین بوده که از او استفاده شده و صادق هم نیستن در گپای خود که اینا میخواین اینا برگشت کنن. مطمئن خب بس میست تا که همین مشکل منافع امنیتی از اینا برآورده نشه، این مشکل رفع نشه، اینا آماده نمی باشند. نهادهای بین المللی و کشورهای دخیل دیگر و سازمانهایی که متولی این حوزه هستند اونها هم باید در چارچوب مقررات که وجود داره، اسنادی که منعقد شده و امضا شده، باید اجراءات لازم و مقتضی را روی دست داشته باشند. ده خبری پا وروسته شیبو که ایران تا دی امریکا تازه خبر داره. دی امریکا دی بهرنه چار وزیر مایک پامپیو وایی امریکا لی ایران سر دی جگره گختون که نده. خود دی ایران هر دول احتمالی برید پر بلانده چم تو والای لری. تاگل شوه دی لومری زل پارا دی کرنیز و محصولات و مشخص که دو پر خاطر دی جغرافی نکان سیستم را منستشی. دی کرنی وزارت وایی چه دغه پروگرام لمخی با دی هوا طول کرنیز محصولات پا زنگری توگا زعفران، انار او تور جلغوزی سبتشی او لغی و روست با دی هوا طول کرنیز محصولات دی تولید بش پر مشخصات سره دی افغانستان په نوم نړیوال و بازارونو تا صادر شی. افغانستان دی کرنیز و توکو دی تولید پا برخکی د سیمې د هیوادونو په کچه باندې یو مهمترین هیواد بلل کیږي. خو د بزګرانو د حاصلاتو پر وړاندې تر ټولو لوی خنډ د دوی حاصلاتو ته د نړیوال بازار نشتوالی بلل کیږي. دلته د کرنې وزارت د خوړو نړیوال سازمان او اروپایي ټولنې په مرسته باندې د جغرافیایي نشان تر نامه لاندې یو پروګرام جوړ کړی دی او دې پروګرام کې به د بیلابیلو ځانګړتیاو لرونکي میوې ثبت سي. البته دا لومړی پړاو دی. لومړی باید د ځانګړتیاو د ثبتولو قانون او څرنګوالی مشخص سي او وروسته د کرنیزو توکو ځانګړتیاوې څرګندې او ثبت سي. انار، زعفران او جلغوزي هغه میوې دي چې ټاکل سوې په لومړي ګام کې نښانې سي او وروسته نړیوالو بازارونو ته صادرې سي. جی آی مدافع د حقوقو د مؤلد او مستهلك ده. مؤلد هغه امتیازات چې لري چې په کومه طریقه دا تولید کړی ده او مطمئن تولید ده د دې له حقوقونه هم دفاع کوي او مستهلك چې په خپل اختیار غواړي چې کوم تولید له کوم جنه واخلي او په کوم برند باندې وي د دې له حقوقونه هم دفاع کوي. ما مصمم هستیم تا نشانهای جغرافیایی را مورد حفاظت، حمایت و ثبت قرار بدیم و این بدون شک بدون همکاری، هماهنگی و مساعدت همکارای بین المللی ما مشخصا سازمان غذایی و خوراکی ملل متحد ناممکن است.
د دې پروګرام لومړی پړاو ټاکل شوی دی چې د یو کال په اوږدو کې د 640 میلیونه ډالرو په ارزښت باندې ترسره شي. د دې پړاو مصرف یې اروپایي ټولنه او جی آی زید موسسه ورکوي. د ټولنیزې پراختیا په برخه کې اروپایي ټولنه ټینګار کوي چې د دې پروژې د عملي کېدلو په مخ اړتیا ده چې د حکومتي بنسټونو وړتیا او ظرفیت زیات شي. افغانستان د میوه په برخه کې یو سرشاره هیواد دی. دا میوه نشانی کیدلو ته سخت اړتیا لري تر څو د دې هیواد په نوم باندې نړیوالو بازارونو ته صادر شي، خو دا پروژه اوږدمهاله وخت او پیاوړې وړتیا ته اړتیا لري. که څه هم دا تجربه له اروپایي هیوادونو څخه راوړل شوې ده، خو د عملي کیدلو وړ ده. موږ کولی شو چې پر مټې د افغانستان میوه ته نړیوال هویت ور وبخښو. غالۍ، ګرانبیه کاڼي، زعفران، وچ او تازه میوه د افغانستان هغه تولیدات بلل کیږي چې د نشانو د نه درلودلو له امله د ګاونډیو هیوادونو په نوم باندې نړیوالو بازارونو ته صادرېږي. د کرنې او مالدارۍ وزارت هم ټینګار کوي چې افغانستان په لومړیو کې هڅه کوي چې دا سیستم پیاوړی سي تر څو نور هیوادونه بیا ونه توانېږي چې زموږ د هیواد تولیدات خپل په نامه کړي. او وروستی خبر له هیواده بهر دا چې د امریکا بهرنیو چارو وزیر یو ځل بیا خبرداری ورکړی چې په سیمه کې د امریکا ګټو پر ضد د ایران حکومت او د دغه هیواد ملاتړ لاندې ډلو لوري به هر ډول احتمالي برید ته د امریکا له کلک غبرګون سره مخ شي. مایک پامپیو رسمي بیانکې خبرداری ورکړی چې ایران د امریکا بندیز د ارادې نشتون په توګه تعبیر نه کړي. دا د دې مهال خبري ټولګه تر بیا هیڅ جاری.